بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ٹول نول خود ایل کے وائی نیوز تا ډیر شکریا چې د سار سار کې تل تکرار لې او زمونږ نن کم کرنٹ افیئرز دی هغه باره کې رابطه تاسو وکړه. اول خو زه بیګا چې کوم واقعات شوي دي د عمران ریاض خان سره یې گرفتار کړی دی، نو دا ازادي صحافت خولې باندې یو داغ دی، هغه بندول دی. ازادي صحافیانو چې کوم دی نو په هغوی باندې یو مزمت دی او نور صحافیان دا یو دمکی دی. تاسو هم رښتیا وایم، تاسو هم دغه شان دی گرفتارو، تاسو هم تشدد کوو او تاسو هم ایف آئی آر کوو، نو د دې موږ مزمت کوو. او نن الحمد للہ د پاکستان تحریک انصاف په ټول ملک کې ټول پریس کلب و محتبه احتجاجی مظاهرې د عمران ریاض صاحب په حق کې، او زموږ دا مطالبه ده چې یوازې عمران ریاض نه ټولو صحافیانو لدې ازادي ورکړی شي چې هغوی یو مثبت رپورټنګ کوي، داسې نه چې چا خلاف دې کوي، د چا کردار کشي دې کوي، خو چې سم حقیقت دي چې هغه عوامو ته او پاکستان ته او د پاکستان نه بهر چې کوم عوام دي هغوی ته دې مخامخ کوي. موږ یو ځل بیا مذمت کوو او شدید مذمت کوو ان شاء الله. اوس په 11 بجې پریس کلب مخې ته ځو او هلته کې احتجاجي مظاهره هم کوو. عمران خان چې کله وزیر اعظم و د هغه باره کې هم ډېر صحافیانو دغه خلاف لګیا وو، کمنټس وی کول، رپورټنګ وی کو، تبصرې وی کولې. عمران خان په حکومت کې چرته په یو صحافی باندې داسې تشدد نه دی شوی او نه هغه گرفتار شوی دی، بلکې هغوی چې کوم مثبت رپورټنګ کړی هغه صحافیان یې اپریشیټ کړی دي. نن تاسو وګورئ دا یزمیر غونته سینئر صحافی هم دا وایي چې ما د ټول نه زیات مخالفت عمران خان کړی دی، او چرته ماته د دمکی را کړی دی، نه چرته ماته یو غلط میسج کړی دی، نه ماته چرته خفګان اظهار کړی دی. نو چې څوک هم تاسو غونته صحافیان چې کوم دی زموږ تنقید برای اصلاح کی دا معاشرے د پارم خی او دا یو لیڈر د پارم هم ډیر زیات خی، دا یو فاټه د پارم ډیر زیات خی. نو دا امپورټډ حکومت دا نه غواړي چې آزاد دغه دی شي او آزاد صحافت دی شي او سچ حقیقت دی خلکو تخکار شي، ځکه چې حقیقت ښکار کیږي نو غټول بیا د ارسه د امریکای په ایما باندې کیږي. او دې سلوخ کال چې کم دی لیډرانو د پی ڈی ایم والے چغې والے چې امریکا کا جو یار ہے غتار ہے او امریکی غلامی نامنظور، دا صرف یو ناروا حقیقت کی دوی دغی ملګری دی او حقیقت کی دوی دغی غلامان دی. نو دوی ځکه حقیقت چې کم دی نو اوریدل نه غواړي او نه خلکو ته رسول غواړي، په دې وجه باندې عمران ریاض گرفتار شوی دی چې دغی موږ بیا مزمت کړو.